زه په لویدیځ برلین کې یم او اوس ختیځ برلین ته راغلم. یو بل نظام، بل هیواد. که 33 کاله وړاندې مې دا کار کړی وای ښایي اوس به ژوندی نه وم. په دې سیمه کې د پخواني کمونیستي رژیم یا DDR عسکر ولاړ وو، پیره یې کوله او که څوک به له دې دیواله اوښتل هغوی یې وژل. هېچا اجازه نه درلوده له لویدیځ جرمني څخه ختیځ جرمني ته ولاړ شي. او دا کار د جرمني په پایتخت یا برلین کې هم کېده. ټول جرمنی په دوو برخو ویشل شوی و او خپل برلین هم په دوو برخو ویشل شوی و. او په دې سیمه کې د برلین دیوال و، دلته یادګارونه کتلی شئ. دا د برلین د دیوال یوه برخه ده، ګرچې دا اوسپنې وروسته د یادګار په ډول درول شوي دي، خو هغه وړاندې اصلي دیوال دی. د برلین د دیوال کار په 1961 کال کې پیل شو او د 1909 کال د نومبر میاشتې په 9مه نیټه ونړېد او په دې توګه ختیځ او لویدیځ جرمني یو له بل سره یو ځای شول. دلته د دیوال ځینې برخې شته او په اړه یادګارونه دي. کله چې د دیوال جوړولو کار پیل شو په دې سیمه کې چې کومې ودانۍ وې هغه ونړول شوې او د دیوال د ځینو برخو او ټاورونو لپاره سیمه خلاصه شوه. آیا ویلی شو چې د انسان په لاس د نړۍ پر مخ تر ټولو بدرنګ جوړښتونه سرحدونه دي؟ زما په نظر خو همداسې ده. خو که چېرته بیا هغه سرحدونه د دیوال او اغزنو سیمونو په وسیله نور هم څرګند او بربنډ شي نو لا نور هم بدرنګېږي. هیله ده داسې وخت هم راشي چې د نړۍ پر مخ نور بیا هیڅ سرحد او پوله نه وي او ټول انسانان په دې شریکه نړۍ کې آزاد وګرځېدای شي. په 1909 کال کې د ختیځ او لویدیځ جرمني خلکو هوډ وکړ چې نور به بېلوالي ته د پای ټکی ایږدي او دیوال به نړوي. په دیوالونو ور وختل، دیوال یې ونړولو او یو له بل سره یو ځای شول او متحد جرمنی یې جوړ کړ. د نومبر 9مه د جرمني د یووالي د ورځې په توګه نن منځل کیږي او علت یې دا دی چې په دې نیټه په 1938 کال کې نازي جرمني د یهودانو د له منځه وړلو کمپاین پیل کړ. له همدې کبله د اکتوبر 3مه هغه ورځ چې دواړه جرمني په رسمي ډول یو له بل سره یو ځای شول د جرمني د یووالي د ورځې په توګه منځل کیږي او په دې ورځ په مختلفو سیمو کې فستیوالونه جوړیږي او عمومي رخصتي وي. د دیوال د جوړولو لپاره د نورو ودانیو ترڅنګ قبرونه هم وایستل شول. له دې سیمې څخه شاوخوا 1000 قبرونه بل ځای ته انتقال شول او پر ځای د دیوال او اړونده ودانیو برخې ودانې شوې. د دې په شان نورې ودانۍ او مهمې برخې هم ونړول شوې. یوه بېلګه یې وړاندې یوه کلیسا ده چې په هغې وخت کې د دیوال جوړولو لپاره ونړول شوه. In Küstenböen wurde das Stück der Versöhnungsgemeinde an der Bernauer Straße enteignet. Auf dem Grundstück befinden sich außer der Kirche das Burkhardhaus, in dem evangelische Gemeindeschwestern ausgebildet wurden, sowie ein Hinterhaus mit Gemeindesaal, Pfarrwohnung und Diensträumen. Mehrere Besitzer anderer Häuser an der Bernauer Straße. دلته د جرمني دیوال څنګ کې یوه کلیسا وه. په 1885 کال کې امر وشو د کمونیستي رژیم لخوا چې کلیسا له بیخه ونړول شي ځکه چې د دیوال امنیتي برخې ته یې ستونزه جوړوله. دلته یې هغه زنګونه اوس هم شته خو بیا وروسته د کلیسا هغه خاورې او خټې خښتې بیرته راواخیستل شوې او له هغو څخه یوه بله کلیسا ودانه شوه چې د برلین چاپل په نوم یادیږي یا د برلین د یووالي کلیسا په نوم یادیږي او یوه وړه ودانۍ ورڅخه جوړه شوه چې شاوخوا یې چوکاټ دی خو جالبه ده دننه یې د پخڅو په ډول جوړه کړې ده، یعنی پخڅې د مغه خاورو او خځلو یا پاتې شونو نه وهلي دي. اوس هم یو وړ د عبادت ځای لري او جوړښت یې ډېر جالب دی.
دا یې هغه د مقدسو یا سپېڅلو اوبو د دوی د رسم په اساس لوښی دی او نه پوهېږم چې دا ترکارۍ او مېوې ایښول به کوم رسم وي که څوک معلومات لري هیله د کومنټونو کې ولیکي خپله د کلیسا پخوانی بنسټ یا تهدابونه چې دي هغه اوس هم په نښه شوي دي او نښې یې دلته شته دا مجسمه هم د برلین د هغې خلکو د درد یو سمبول دی چې څنګه له یو له بله بېل شوي وو دا د خپله د کلیسا د بنسټونو هغه پخواني ځایونه دي دا هم په هغه وخت کې د دیوال د نړولو لپاره د خلکو د هڅو یوه بیلګه ده چې دیوال یې تراشلی دا د دیوال دواړې برخې دي لاندې چې ګورئ په منځ کې ټاور دی چې له هغې څخه کتل کېدل چې څوک له دیوال څخه وانه وړي دې خواته چې زه پکې ولاړ یم لویدیځ برلین و او هغې خواته د دیوال ختیځ برلین و چې په هغې کې کمونیستي نظام چلېد له نړیوالې جګړې وروسته په دې سیمه کې په لویدیځ برلین کې د فرانسویانو واکمني وه یا هغو دا ځای د هغوی په واک کې و او هغې خواته روسان و دا هم له نږدې څخه د دیوال او ټاور ننداره متاسفانه د منځ ته سړی نشي ورتلی خمار می نه ماتیږي شرابونه بېګانه دي له دیوال څخه د اوښتلو لپاره تونلونه هم ویل شوي وو چې د هغې تونلونو ځینې برخې اوس هم تر مځکه لاندې محفوظې دي او په سر یې دغه یادګار دلته ښول شوی دی په دې سیمه کې نور تونلونه هم شته او دا د دیوال یوه ډېره مشهوره سیمه ده او دغه وړاندې چې ګورئ د هغو نړېدلو ځایونو تهدابونه دي کوم چې د دیوال لپاره نړول شوي وو دلته پخوا ودانۍ وې تاریخي ځایونه وو اوس که دلته راشئ په اړه یې بشپړ معلومات درکول کېږي همدلته سکرینونه شته او په هغې کې ویډیو هم کتلی شئ او غږیز معلومات هم شته چې په څو ژبو یې اورېدلی شئ او ځان پرې پوهولی شئ دا هم د تونل د جوړولو او له هغه څخه د تېرېدلو او وتلو په اړه ځینې انځورونه دي چې په هغه وخت کې اخیستل شوي دي دا هم همدلته برناوه شتراسه کې د همدې وال میموریال یا د برلین د دیوال د یادګار تر څنګ دی په دې نقاشیو کې څه وینئ
جالبې دي. دا هم د شپرې پر غاړه د ایست ساید ګالري برخه ده یا د هغه دیوال پاتې شوني دي کوم چې د برلین له دیوال څخه تر اوسه دلته شته. دې برخې ته ایست ساید ګالري هم وایي. اوږدوالی شاوخوا 1300 متره دی او د برلین د دیوال تر ټولو اوږده پاتې برخه ده. په 1990 کال کې د نړۍ له 20 هیوادونو څخه هنرمندان راټول شول او په دې دیوال یې نقاشۍ وایستې یا نقاشۍ وکړې، رسمونه یې وکړل او له هغې ورځې راهیسې دا د یوې سرخلاصې ګالري په توګه ثبت شوې ده. لیدو ته یې له ټولې نړۍ څخه خلک راځي، انځورونه ورسره اخلي او ډېر شهرت لري. نو که د برلین له دیوال څخه مو لیدنه کوله، یوه مشهوره برخه یې دا ده. په دې ټولو کې یوه نقاشي چې ډېره مشهوره شوه هغه د روسیې د وخت د مشر او د جرمني د هغه وخت د ختیځ جرمني د ولسمشر ترمنځ د کیسنګ یا مچ اخیستلو دا نقاشي وه چې اوس هم په ټوله نړۍ کې شهرت لري او دا د هغه وخت د کمونیست نظامونو د صمیمیت یو سمبول بلل کېده. دا ډول کیسنګ یا مچ اخیستل په رښتیا هم واقع شوي وو. نو له همدې کبله بیا یو هنرمند د هغو عکس واخیست او بیا یې نقاشي کړ او تر اوسه دلته شته او ساتل کېږي. دیوال عموما دوې برخې درلودې. یو همدغه دیوال و چې په انځور کې ګوره، یو څنګ ته وړ دیوال و، په منځ کې پیاده لاره پلې لاره تللې وه او په ځینو ځایونو کې ټاورونه درلودل. په هغه وخت کې له ختیځ جرمني څخه شاوخوا 3.5 میلیونو کسانو هڅه وکړه چې لویدیځ جرمني ته ولاړ شي او هجرت وکړي. په همدې وخت کې شاوخوا 200 کسانو هم خپل ژوند له لاسه ورکړ. په هغه وخت کې د لویدیځ برلین ټول اکمالات چې کېدل د هوا له لارې کېدل، د ټمپل هوپ په نوم یو هوایي ډګر چې اوس کار نه ورنه اخیستل کېږي، هغه د دې کار لپاره کارېده او اوس د یوه پارک په بڼه دی چې بیا به یې له نږدې څخه هم وګورو. د دې دیوال کار په 1971 کال کې پیل شو او مخکې له دې چې دیوال سر ته ورسېږي شاوخوا 3.5 میلیونه کسانو له ختیځ جرمني څخه لویدیځ جرمني ته هجرت وکړ یا واوښتل او اکثر یې په برلین کې واوښتل. بیا وروسته کله چې دیوال جوړ شو شاوخوا 100,000 کسانو هڅه وکړل چې له دیوال څخه واوړي، خو یوازې 15,000 کسان وتوانېدل چې له دیوال واوړي او شاوخوا 200 کسانو خپل ژوند هم د لاسه پکې ورکړ. دیوال شاوخوا 302 د کتلو ټاورونه یا د څار ټاورونه برجونه یې درلودل او شاوخوا 20 بنکرونه یې درلودل. د دیوال ډېرې برخې نورو سیمو ته وړل شوي دي او حتی نورو هیوادونو ته وړل شوي دي او هلته د یادګار په ډول ایښول شوي دي. په دې دیوال باندې ډېر فلمونه هم جوړ شوي دي چې اکثره یې هالیوډ جوړ کړي چې د خلکو ژوند څه ډول په هغه وخت کې له دې ځایه څنګه اوښتل او تر ډېره وخته د دیوال په دواړو غاړو کې امریکایي او روسي ځواکونه هم وو.
دا هم وه د جرمني د یووالي د ورځې او د برلین له دیوال څخه د پښتون ګرځندوی یوه بله لړۍ. موږ به بیا هم له تاسې سره وو. هیله ده پښتون ګرځندوی له نورو دوستانو سره هم شریک کړئ. تر بیا ښه وختونه.